बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम तासु गोरी उम्मीद HD वेब टीवी ज़ईम काशिफ आरिफ नज़र बाचू पसर खबरनु वफाकी काबिने द वफाकी मुलाजिमानों په تنخواګانو کې د 40% اضافي منظوري ورکړه د وزیر اعظم عمران خان په مشرۍ کې د وفاکی کابینې غونډه ترسره شوه आजकल जो बेरोज़गार का टोला PDM के नाम से हमारे खिलाफ PTI के खिलाफ एक प्रोपेगेंडा कर रहे हैं। आप सबको पता है कि इनकी हिस्ट्री क्या है और क्या थी। मैं उनको एज ए वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा चैलेंज देता हूँ कि जो उनके जलसे हुए वो आपके सामने है, उनको हमने नाकाम बना दिया है। وزیر اعلی محمود خان ویل چې PDM ډېرې پروپیګنډې وکړې خو هیڅ یې حاصل نه کړل. دا خلک د کرسۍ وږي دي او دوی به هیڅ کله هم استعفا ورنه کړي. مردان کې جلسې ته وینا. د جمعیت علماء اسلام مشر مولانا فضل الرحمن ویلي دي چې فوج ته په سیاست کې نه راغلو د وضاحت ضرورت ولې جوړ شي. زموږ دښمني هیڅ چا سره نشته او موږ د ادارو احترام کوو. په SSG هډکوارټر توربېله کې د پاک ترک اتاتورک 11 فوجي مشکونه شروع شول. د ترک سپیشل فورسز او SSG ټروپس ترمنځ دا مشکونه به 3 هفتو پورې جاري وي. خارجه وزیر شاه محمود قریشي ویلي دي چې سپریم کورټ د آئین د تشریح لپاره د ټولو مناسب فورم دی او موږ خپل درخواست په عدالت کې پیش کړی دی او چې فیصله څه هم کیږي نو موږ به یې احترام کوو. ټول ملک کې کورونا وایرس نور د 40 تنو ژوند واخیستو او 1008 کیسونه ریپورټ کړي شول چې ورسره د مړو شوو تنانو مجموعي شمیره 12016 ته ورسېده. د خیبر پښتونخوا وزیر اعلی محمود خان د مردان پریس کلب نوې منتخب شوی کابینې نه سوګند واخیستو. وزیر اعلی محمود خان نوې کابینې ته مبارکي ورکړه او ویل چې صحافیان به خپل ذمہواري ترسره کوي او ولس ته راپېښې ستونزې به په ګوته کوي. د پېښور ښار په تاریخي علمي درسګاه اسلامي اقلیت کې د مصنوعي رڼاګانو اولنی هاکي ګراوند جوړ شوی دی. د قومي کرکټ ټیم پخوانی کپتان انضمام الحق ویلي دي چې د جنوبي افریقې خلاف تاریخي کلین سویپ د ټیم ورک نتیجه ده. په خپل بیان کې انضمام الحق ویلي دي چې پاکستان په 3 واړه شوبو کې د ښه لوبېدو مظاهره کړې ده. د ایډیشنل یوت افسر او د 400 ضلعي انتظامیې په مرسته انټر ډیویژنل اوشو کینګ فو ټورنمنټ په عبدالولي خان سپورټس کمپلیکس 400 کې شروع شو. په دې ټورنمنټ کې د 9 ډیویژنو زنانه او نارینه لوبغاړي برخه اخلي. د موسمیاتو محکمې امکان څرګند کړی دی چې د راتلونکي 40 غنټو دوران به د ملک په زیاتره سیمو کې موسم یخ او وچ وي. دا سر خبرونه او اوس راځو د خبرونو تفصیل له. وفاقي کابینې د وفاقي ملازمانو په تنخواګانو کې د 40% اضافي منظوري ورکړه. د وزیر اعظم عمران خان په مشرۍ کې د وفاقي کابینې غونډه ترسره شوه. په غونډه کې د وفاقي ملازمانو په تنخواګانو کې د 40% اضافي منظوري ورکړې شوه. دین علاوه د FBR نیب او د FIA په شمول چې د کومو ملازمانو په تنخواګانو کې اضافي شوي هغه به پکې شامل نه وي. وفاقي کابینې صوبایي ملازمانو په تنخواګانو کې د اضافي فیصله صوبو ته حواله کړې ده. غونډه کې وزیر اعظم عمران خان ته په ټول ملک کې د کورونا ویکسینیشن په اړه بریفینګ ورکړی شو. په بریفینګ کې ویل شول چې د هیلث ورکرز وروسته به بزرګ تنانو ته ویکسین لګولی شي. وزیر اعظم عمران خان هدایت جاری کړل چې کورونا ویکسینیشن دې ولګولی شي او صوبې دې د ویکسینیشن په عمل کې میرټ او شفافیت یقیني کړي. د خیبر پښتونخوا وزیر اعلی محمود خان ویلي چې PDM ډېرې پروپیګنډې وکړې خو هیڅ یې حاصل نه کړل او دا خلک د کرسۍ وږي دي او استعفاګانې بالکل نه ورکوي. د خیبر پښتونخوا وزیر اعلی محمود خان ویل چې PDM ډېرې پروپیګنډې وکړې خو هیڅ یې حاصل نه کړل. دا خلک د کرسۍ وږي دي او هیڅ کله به استعفاګانې ورنه کړي. وزیر اعلی محمود خان زیاته کړه چې تیر سینټ الیکشن کې موږ 13 غړي د کرپشن په تور سره ویستي وو او دا ځل به د سینټ الیکشن په ښه ډول ترسره کیږي. وزیر اعلی ویل چې PDM ته چیلنج ورکوم چې دوی هیڅ نشي کولی ولې چې ولس د PDM جلسې ناکامه کړي دي. खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से बात करना चाहूँगा क्योंकि यहाँ पर 1-2 तबके ऐसे हैं जिसने 2002 में हमें इस्लाम के नाम पे धोखा दिया और फिर 2008 में जिस तरह अली मोहम्मद खान ने कहा खपला खौरा खपल इख्तियार के नाम पे धोखा दिया, वो आप सबके सामने है. और इसके साथ जो और लोग हैं, पीपल्स पार्टी के लोग हैं या मुस्लिम लीग नून के लोग हैं, मैं उनसे कहना चाहता हूँ कि आप लोगों ने 71-72 साल इस मुल्क पे हुकूमत की. आप लोगों ने करप्शन के अलावा, लूट मार के अलावा, आप बताएं आप लोगों ने जब इक़्तिदार में आए, लोगों ने आपको वोट दिए, लोगों ने आपको इलेक्ट किया या सेलेक्ट किया,
तो आप लोगों के क्या कारनामे हैं अलावा करप्शन के, यहाँ लूट मार करके और बाहर मुल्कों में अपने बच्चों के लिए जायदादें बना के आप लोगों ने सिर्फ यही काम किया है। और ये दो ही तबके थे, और वो एक नवाज शरीफ का टोला था और एक जरदारी का टोला था, इनकी बारियाँ थी। د خیبر پښتونخوا وزیر اعلی محمود خان د مردان ضلع یوه ورځنۍ دوره کړې ده. د دورې په مهال وزیر اعلی محمود خان په باچا خان میډیکل کالج کې د ایډمنسټریشن بلاک او جمنازیم پرانسته وکړه. د ایډمنسټریشن بلاک منصوبه په 50 میلیونه لګښت سره جوړه کړې شوې ده او د جمنازیم جوړولو منصوبې باندې 80 میلیونه روپۍ لګښت راغلی دی. بلخوا وزیر اعلی محمود خان په مردان کې د سیف سیټي پراجیکټ پرانسته هم وکړه چې ورسره به د مردان په 14 مختلفو ځایونو کې 72 کیمرې لګولی شي. دستوري ته د وینا په وخت وزیر اعلی محمود خان ویل چې په پښتونخوا کې امن دی او سیلګرۍ وده کړې ده. اوس سیلګر زموږ صوبې ته راځي. په مردان کې به 2 ډیګري کالج جوړولی شي. وزیر اعلی دا هم ویل چې په راتلونکي بجټ کې به د مردان سړکونو لپاره 2 ارب روپۍ مختص کوو او د وفاقي حکومت نه به هم فند اخلو. وزیر اعلی محمود خان زیاته کړه چې په راشقی انډسټریل زونز کې د سی پیک منصوبې له امله به 2 لک پورې نوکرۍ ورکوو. د جمعیت علما اسلام مشر مولانا فضل الرحمن ویلي چې فوج ته په سیاست کې د نه راښکلو وضاحت ضرورت ولې جوړ شي. زموږ دښمني هیڅ چا سره نشته دی او موږ د ادارو احترام کوو. خبریالانو سره د خبرو په وخت مولانا فضل الرحمن ویل چې ادارو سره زموږ هیڅ جګړه نشته، خو موږ مطالبه کوو چې هره اداره د په خپل عیني دایره کار کې اوسېدو سره خپلې ذمهوارۍ سرته ورسوي. د مولانا فضل الرحمن وینا ده چې کوم حکومت سره د ولس مرسته نه وي هغه خلک کله هم حکومت نشي کولی، ولې چې دوی سره هیڅ صلاحیت نه وي. د جمعیت علما اسلام مشر زیاته کړه چې نااهله حکومت د ملک معیشت تباه او برباد کړو او دی حکومت کام ته هیڅ هم ورنه کړل. مولانا فضل الرحمن دا خبره هم په ډاګه کړه چې موږ د احتجاج په تور په لانګ مارچ کې دا خبره وړو چې دا حکومت ناجایزه او نااهله دی. په اس اس جی هډ کوارټر توربېله کې د پاک ترک اتاتورک 11 فوجي مشقونه شروع شول. د ترک سپیشل فورسز او اس اس جی ټروپس ترمنځ دا مشقونه به تر 3 هفتو پورې جاري وي. د مشقونو مقصد یو بل سره مرستې ته وده ورکول دي. د آی اس پی آر تر مخه د پاکستان او ترکي مشترکه فوجي مشقونه اتاتورک 11 کال 2020 افتتاحي دستوره په سپیشل سرویسز ګروپ هډ کوارټر توربېله کې وشوه. د آی اس پی آر وینا ده چې مشقونو کې د ترهګرۍ مخنیوي او نور ټریننګ ورکول کیږي. آی اس پی آر ویل چې دا مشترکه مشقونه به د دوه ملکونو ترمنځ تعلقات نور هم ښه کړي. خارجه وزیر شاه محمود قریشي ویلي چې سپریم کورټ د آئین د تشریح لپاره د ټولو مناسب فورم دی. موږ خپل درخواست په عدالت کې پیش کړی دی او چې څه فیصله هم کیږي موږ به یې احترام کوو. د خارجه وزیر شاه محمود قریشي وینا ده چې اپوزیشن نن هم کرپ پریکټسونو ته تحفظ ورکوي او وکیلانو ته د خپل مسلو لپاره قانوني لاره اختیارول پکار وو. خارجه وزیر شاه محمود قریشي د سیاسي او علاقایي صورتحال په اړه په خپل بیان کې وویل چې موږ سره 2 لارې دي. یوه دا چې موږ د آئین تشریح لپاره د عدالت رخ وکړو او بل چې موږ په آئین کې د ترمیم لپاره مخکې لاړ شو. شاه محمود قریشي زیاته کړه چې پیپلز پارټۍ او مسلم لیگ نون به اول د اوپن ووټینګ مطالبه کوله، خو ولې نن د خپلو وعدو نه وروسته کیږي. خارجه وزیر ویل چې اپوزیشن د ګډوډۍ ښکار دی، د پی ډی ایم مفادات یو خوا دی او سیاست بل خوا. ټول ملک کې د کورونا وایرس د نورو 40 تنو ژوند واخیستو او 1008 کیسونه ریپورټ کړي شول. د نیشنل کمانډ اینډ اپریشن سنټر لخوا جاري شوي شمیرې تر مخه د 13 غنټو دوران 11509 ټیسټونه وکړي شول چې ورسره د ټیسټونو مجموعي شمیره 2,55,000 او 328 ته ورسېده. د سرکاري شمیرې تر مخه تر اوسه په سند کې 2,51,440، پنجاب کې 1,18,328، خیبر پښتونخوا کې 68,625 او په اسلام آباد کې 22,080 تنانو کې د کورونا وایرس تصدیق شوی دی. د ان سی او سی تر مخه د 13 غنټو دوران د وایرس له امله 40 تنه په حق رسېدلي چې ورسره د مړو مجموعي شمیره 12,080 ته رسېدلې ده. د خیبر پښتونخوا وزیر اعلی محمود خان د مردان پریس کلب نوې منتخب شوی کابینې نه سوګند واخیست. په دې موقع وزیر اعلی نوې کابینې ته مبارکي ورکړه او ویل چې صحافیان به خپل ذمہواري ترسره کوي او ولس ته راپېښې ستونزې به په ګوته کوي. د ویل چې صحافیان او حکومت به په شریکه د ولس ستونزې حل کوي. وزیر اعلی محمود خان ویل چې په صوبه کې د صحافیانو د ستونزو لپاره کار کوو او د صحافیانو ستونزې حل کول د حکومت اوله ترجیح ده. وزیر اعلی محمود خان د مردان پریس کلب لپاره د 50 لک روپو د ګرانټ اعلان هم وکړو. په اولنی ځل د خیبر پښتونخوا په سرکاري سکولونو کې د ماډل کلاسز منصوبه شروع شوې ده. په ثوابۍ ډاګۍ سکول کې د نرسري ماشومانو لپاره د ماډل کلاس روم پرانسته وشوه. په دې اړه موږ له نور تفصیل راکوي زموږ همکار مصطفی کمال.
دې وخت کې زه موجود یم د ګورنمنټ پرایمري سکول نمبر 1 ډاګه کې او په دې پرایمري سکول کې د خیبر پختونخوا د حکومت د اړخه یو ماډل سکولونو اعلان شوی او هغې کې چې نن دا ماډل کلاس روم جوړ شوی دی. په دې کې ما سره استاد هم چې نن موجود دی د هغه نه پوښتنه کوو چې دا ماډل کلاس څه شی دی او ماډل کلاس او نور کلاسونو کې چې نن څه فرق دی او دې کې به ماشومانو ته څه فایده ملاو شي. سر جی السلام علیکم. دا ماډل کلاس روم چې نن دا څه شی دی دا حکومت چې نن کله دا انیشیټیو اخیستې وه او اوس ستاسو د سکول کې چې کوم دا سټارټ شو ماډل کلاس روم دې ته ماشومانو ته څه فایده؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ډېره مننه. دې کې او د نور کلاسز کې ډفرنس دا دی، فرق دا دی چې دا کلاسز کې مونږ ماشومانو ته بچو ته چې کوم دی پریکټیکلی سبق ښایو او نور کلاسونو کې چې کوم دی تھیوریټیکل. نو هغې چې کوم دی په نسبت د تھیوري پریکټیکل لرننګ کې چې کوم دی ډېر زیات انټرسټ لري. څومره داسې ماډل کلاسونه کې نن سبا کې چې دې کې او فلحال چې کوم دی په ډسټرکټ صوابي کې چې کوم دی 200 سکولونه رومز چې کوم دی داسې تیار شوي دي ماډل رومز. پای کې 100 چې کوم دی میل دي او 100 فیمیل دي. دې ټولو ته ټریننګ ورکړی شوی دی. باقاعده چې کوم دی 5 ډیز چې کوم دی ټریننګ ورکړی شوی دی. تاسو واورېدل چې دې کلاس روم سره ماشومان ډېر په شوق سره چې نن سکول ته راځي ځکه چې دا کلاس روم د نورو کلاس رومونو نه مختلف دی. په بره دیر او کوز دیر کې د پېټرول پمپونه د تیرو 2 ورځو راهیسې بند دي چې له وجې ځایي ولس سختو ستونزو سره مخ دی. په دې اړه موږ له نور تفصیل راکوي زموږ همکار جاوید ملنګ. وخت چې دی زه په واړی کې بازار کې ولاړ یم لکه څنګه چې تاسو ته پته دا د دویمه ورځ ده چې د پمپونو د طرف نه چې د احتجاج دی دا دویمه ورځ جاري ده چې دیو پمپونه بند کړي دي. تاسو ته په بیک ګراوند کې ښکاري هم چې نن په بازار کې د مخکینی په نسبت باندې رشم نشته ځکه چې تیل نه میلاویږي. دا مسله خو تقریبا د میاشتې نیمې نه زموږ د ښکته ضلع او دا پمپونه چې په سبند دي ځینې خلک سوی څوک سوی نو اصل کې مسله دا چې یو دا د کسټم مسله ده. کسټم مسله ده. کسټم خو د 2023 پورې زموږ په ملاکنډ ډویژن باندې اړوشته نه د دې د کمپنۍ کومه کمپنۍ چې لکه زموږ پی اس او کمپنۍ ده نو د پی اس او والا او د ایکسپلوسیو والا مسله دی ورازي او جرمانه لګي چې دا تقریبا میاشتې نیمه شو د پر درجنونو پمپونه سیل کړي او دغه مسلې دي نو د دغه وجنه موږ سم دغه سره سټاند اغسته دي او دا به تر هغه پوری دا هړتال چې تر سو پوری دا مسله حل شونه. انتظامیه ته پکار دی چې دا مسله حل کې ځکه چې یو ورځ 2 ورځې به گزارو شو خو دغه نه بعد د دې پمپونو والا هم ست تحفظات پکار دا چې دا ټیم سره دا مسلې حل کړي ځکه چې عوامو ته ډیر زیات تکلیف. د وردګ قبیلې مشر رئیس خان د قبضه مافیا خلاف په تغبی پریس کلب کې پریس کانفرنس وکړو. د پریس کانفرنس دوران د ویل چې قبضه مافیا زما خلاف پولیس ته درخواستونه ورکوي چې زما د بدنامۍ سبب جوړیږي. د وردګ قبیلې مشر رئیس خان ویل چې دې نه مخکې په 4 FIR کې سیشن جج مردان زما په حق کې فیصله کړې ده. د حکومتي چارواکو نه غوښتنه وکړه چې د قبضه مافیا خلاف د سخت اکشن واخیستلی شي او ماته د انصاف میلو شي. د پیښور ښار په تاریخي علمي درسګاه اسلامیه کالج کې د مصنوعي رڼاګانو اولنی هاکي ګراوند جوړ شوی دی. په دې ګراوند کې د 8 کروڑ روپو په لګښت سره آسټروټریف هم خورول شوي دي او اوس به پکې لوبغاړي د شپې هم لوبه کولی شي. د ډي جي سپورټس اسفندیار خټک تر مخه په هاکي ګراوند کې فلډ لایټس لګولې شوي او د اسلامیه کالج هاکي ګراوند د مصنوعي رڼاګانو اولنی هاکي ګراوند جوړ شو. د اسفندیار خټک وینا ده چې د خیبر پښتونخوا په 18 ضلعو کې د 1000 لوبو سهولتونو پراجیکټ تر سیوري لاندې په 109 منصوبو باندې کار روان دی. د ویل چې په صوبه کې د هاکي لوبې د ودې لپاره د بهر ملکی معیار مطابق ټریف خورول کیږي. ډي جي سپورټ زیاته کړه چې هاکي لوبه را ژوندي کولو لپاره د لوبغاړو تربیت باندې خصوصي توجه ورکول کیږي. په ټریف لوبېدو سره به د هر ډیویژن نه د هاکي لوبغاړي بهر راوځي. د قومي کرکټ ټیم پخوانی کپتان انضمام الحق ویلي دي چې د جنوبي افریقې خلاف تاریخي کلین سویپ د ټیم ورک نتیجه ده. په خپل بیان کې انضمام الحق ویلي دي چې پاکستان په 3 واړه شوبو کې د ښه لوبېدو مظاهره کړې ده. د فواد عالم او محمد رضوان سینچري او په اول ټیسټ میچ کې د سپینر وروسته حسن علي او شاهین افریدي ښه بالینګ پاکستاني ټیم ته فتح ورکړه. د پخوانی کپتان انضمام الحق وینا ده چې د فرست کلاس کرکټ یو خاص اهمیت وي او د هر یو لوبغاړي په راوستو کې یو اهم کردار ترسره کوي.
د ایډیشنل یوت افسر او د 400 ضلعي انتظامیې په مرسته انټر ډیویژنل اوشو کینګ فو ټورنمنت په عبدالولي خان سپورټس کمپلیکس 400 کې شروع شو. په دې ټورنمنت کې د 9 ډیویژنو زنانه او نارینه لوبغاړي برخه اخلي. د ټورنمنت پرانسته ایډمنسټریټر شاه فیصل وکړه چې ورسره د صوبایي اوشو اسوسییشن صدر رحمت ګل افریدی، سیکرټري نجم الله صافي او نور غړي موجود وو. په دې موقع د صوبایي اوشو اسوسییشن سیکرټري امید ویب ټي وي ته صداسي وویل. ایونٹ دی سٹارټ دی میل کې زموږ څلورم ریټ روان دی درې وشو کوارټر فاینل او دې نه پس به زموږ سیمی فاینل او بیا فاینل به انشاءالله سبا زموږ وي. نو زه د کے پي وشو اسوسییشن په بهاف باندې زه د سپورټ ډایرکټریټ د ډي جي سپورټس او د دې د عملې شکریه ادا کوم چې هغوی دومره یو ښایسته ایونټ ارګنایز. په افتتاحي لوبه کې د مردان ډیویژن احمد د بنو نومان ته ماتې ورکولو سره کامیابي ترلاسه کړې ده. بل خوا د مردان ډیویژن عبدالله د کوهاټ ډیویژن خالد ته ماتې ورکړې او د هزارې ډیویژن حماد د ملکنډ ډیویژن عبدالرحمن ته ماتې ورکړه. د ټورنمنت فاینل به سبا په عبدالولي خان سپورټس کمپلیکس 400 کې ترسره کیږي. د موسمیاتو محکمې امکان څرګند کړی چې د راتلونکي 24 غنټو دوران به د ملک په زیاتره سیمو کې موسم یخ او وچ وي. د موسمیاتو محکمې وینا ده چې نن د ملک په ځینې سیمو کې موسم یخ او وچ ولې بالای خیبر پښتونخوا، خطه پوټوهار، کشمیر او ګلګت بلتستان کې نری باران او په غرونو د واورې ورېدو امکان هم دی. د موسمیاتو محکمې تر مخه نن ریکارډ کړی شوی درجه حرارت په سکردو کې 6 ډیګري سنټیګریډ، ګلګت بلتستان کې 11، کالام کې 8، اسلام آباد کې 2، پېښور او مردان کې 40 ډیګري سنټیګریډ ریکارډ کړی شوی دی. دا تر دې دمه مهم خبرونه. د نورو خبرونو او اپډیټس لپاره د امید ویب ټي وي سوشل میډیا سایټ سره اوسئ. د الله پامان.